Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zayam Bakht Zaman Yousafzay. Taso da Ravano Charo program Hindaara da Bakht Pakistan Television Pekhabar Center na neekh pani gori. Kadarmano katunko da Khyber Pakhtunkhwa khawra dera zarkheza aw mardam kheza da. Kadi khawre yo wadakhta da si atalan pakhpal ghik ki rozali aw palili di aw zegawili di. چاغی د خپل کار او زیار له برکته په نړۍ کې د خیبر پختونخوا او د پاکستان نوم روښانه کړی دی نو بل اړخته الله پاک دې خاور له ډېر ښایستونه او ښکلاګانې هم ورکړي دي که موږ وګورو د خیبر پختونخوا په سینه باندې داسې سیندونه بهیږي دلته داسې دنګ دنګ غرونه ځنګلونه او د سیلګرۍ داسې بې شمېره مقامات دي چې که هغې ته په پراپرلي توجه ورکړی شوه د هغې پرمختګ ته توجه ورکړی شوه او هغه په نړیوال کچ باندې په خلکو وپیژندلی شو نو هغه ورځ لرې نه ده چې ډېره زیاته سرمایه به پاکستان ته او بیا خیبر پختونخوا ته راځي او دغه سرمایه بیا نه صرف دا چې د خیبر پختونخوا په ترقی او پرمختګ به لګي بلکې د ټول پاکستان تقدیر دې سره بدلېدی شي د نننۍ ناستې یو مقصد دا هم دی چې مونږ په سیلګرۍ خبره وکړو چې پاکستان کې او بیا خیبر پختونخوا کې د سیلګرۍ چې کم ځایونه دي هغه کم کم ځای دي ټوریزم اصل کې وایي سطح او مونږ به نیشنل اکانومي ته څنګه کنټریبیوټ کوو زموږ سرمایه به څنګه زیاتیږي بهر ملکیان به مونږ څنګه اټریکټ کوو یا د هغوی توجه به مونږ حاصلو چې هغوی پاکستان ته راشي او د دې ځای د ښایستونو نه هغوی خوند پورته کړي په دغه حواله مونږ تابعیا کړې ده چې خبرې ترې وکړو زمونږ د نننۍ ناستې ړومبی میلمه سجاد حمید صاحب دی جنرل منیجر دی د کلچر اینډ ټوریزم ګورنمنټ آف خیبر پختونخوا سجاد صاحب تاسو ته په خیر راغلی وایي ستړي مشئ زمونږ دویم میلمه سرزمین شاه صاحب دی انټرنیشنل ټوریزم کنسلټنټ دی بهر ملک کې هم کار کوي پاکستان کې هم کار کوي شاه صاحب تاسو ته هم ستړي مشي وایي په خیر راغلی جی وعلیکم السلام ډېره مننه جی کتونکو د دې نه وړاندې چې مونږ خپلو میلمنو سره خبره وکړو یو پیکیج زمونږ ملګرو تیار کړی دی کوم کې چې تاسو ته مونږ هغه ښکلي ځایونه د خیبر پختونخوا د هغې نظارې ښایو راځئ چې ټول دا وګورو د هغې نه پس بیا راځو میلمنو سره خبرې کوو د خیبر پختونخوا ستر ښار پېښور کو یو تاریخي ارزښت لري نو دغه ښار سره په چارپیچل کې پیوست علاقې د سیلګرو لپاره زړه راښکونکې نظارې هم لري چې کوم د پیښور تاریخي ښار نه په څو سوه کیلومتر کې پرتې دي د خیبر پختونخوا سیلګري څانګې له قوله په صوبې کې د سیلګري زګونو یا ټورست پاټ شمېره د څلور سوه نه زیاته ده روان کال یوازې د خیبر پختونخوا سیلګري سیمې سوات چترال او نتیاګلی ته څلوېښت لکه سیلګري ورغلي دي په کوم کې چې په ګڼ شمېر کې مقامي سیلګري شامل دي د دې نه علاوه بهر ملکي سیلګري چې د خیبر پختونخوا سفر یې کړی په هغې کې ډېر د خپل مقدس مذهبي زګونو زیارت په نیت راغلي ځکه چې په ملک کې دا صوبه د هغه اویا فیصده سایټونو کور دی چې د سیکانو هندوانو او بودانو لپاره مقدس دي صوبې لرغوني ساتونکې څانګې تر مخه د تغبې اثار قدیمه د بودانو مقدس زګی دی چې په کال 1980 کې د یونیسکو اثار قدیمې لیست کې هم شامل کړی شوی دی همدغه رنګ د بونیر پښتنو او زړه راښکونکي غرونو کې د رانی ګټ او جوګیانو سر په نامه د سکھ او هندو درم منونکو مقدس زګونه هم یو اهمیت لري نو ولې بل طرف ته د دیر چترال او سوات ضلعو سنگم کې پرتې سیمې کوهستان اسپرداس خپل یو تاریخ دی او ویلې کېږي چې د سکندر اعظم د وختو په تیږو لیکل لا هم په دې علاقه کې په نظر راځي او همدغه رنګ د کوهستان نوی ټورست پاټ کومراټ چې یو زړه راښکونکې دره ده او د افغانستان سره په پولې پرته سیمه ده په وروستو کلونو کې د خپلو ځلنده جیلونو او شنو شنو علاقو له وجې د سیلانیانو لپاره په زړه پورې ځای ګرځېدلی دی خو د بده مرغه د دیر ضلعې نه تر کومراټ پورې 50 کیلومتر سړک ویجاړ پروت دی چې له وجې ډېر سیلګرو ته دغه ښکلي سیمې ته ورتګ ګران شوی دی کو یو اړخ ته خیبر پختونخوا د دنیا تر ټولو ښکلي سیلګري زګونه لري نو بل اړخ ته ټوریزم انډستري ډېر په دمه دمه مخ په وړاندې روانه ده چې د کوم علتونه دغه د روډونو ویجاړېدل په ټورست پاټ کې د سهولتونو نشتوالی او په ملک کې د امن او امان تیر شوی خراب صورتحال چې لا تر دې دمه د بهر ملکي سیلګرو اعتماد نه دی بحال شوی او د صوبې ټوریزم ډپارټمنټ له اړخه داسې څه ګامونه په نظر نه راځي چې غیر ملکیانو اعتماد په ځای کړی شي نو ولې څه ګامونه چې د سیلګرۍ مخ په وړاندو بوتلو دپاره حکومت چوت کړي دي په هغې کې د سیلګرو لپاره ویزا آن ارایول
هم یو مثبت قدم دی چې صرف 15 ملکونو ترکی، عرب امارات، چین، ملیشیا او انګلستان ته ورکړی شوی دی. خو یو اړخ ته ټوریزم څانګې ته د ټولې صوبې امن او امان په هکله مثبت اړخ دنیا ته ښودل ضروري دي، نو په خصوصي توګه د نوي زم شوي قبایلي علاقو په لړ کې دا ګام نور هم مهم شي، ځکه چې دغه جنگ ځپلې علاقې 15 داسې قدرتي نظارې لري چې د صوبې او ملک لپاره د ټوریزم د لارې ډېر سرمایه راوړی شي. پام کې دی وی چې په دنیا کې د ټوریزم د لارې تر ټولو زیاته ګټه امریکا 214 ارب ډالر، سپین 180 ارب ډالر، فرانس 63 ارب ډالر او همدغه رنګ انګلستان د روزګار لپاره 40 لک ډالر د سیلګرۍ وسعت سرې پیدا کوي. کوچري حکومت د سیلګرۍ زګونو برسره کولو او دغه ښکلو سیمو کې د ورتګ لارو چارو سرې په عالمي سطح باندې داسې تبلیغات وکړي چې ورسره د ملک او خاص توګه صوبې په حواله خوره شوي منفي تاثر راکم کړی شي، نو په یقیني توګه د وطن دا ښکلا د ډیرو دپاره د روزګار سبب جوړېدی شي. جی کتونکو، پروګرام ته یو ځلې بیا ستړي مشئ. د خیبر پختونخوا ښایستونه او ښکلاګانې تاسو وکتئ. سجاد حمید صاحب، تاسو چونکې جنرل مینیجر یئ د خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ټوریزم ډپارټمنټ، څه ویژن د خیبر پختونخوا حکومت دغه سیلګرۍ په حواله څه تاسو کړي دي تر اوسه، څه کول غواړئ مخکې؟ زه ډیره ډیره مننه د پاکستان ټلویزیون پیښور سنټر چې موږ له دا موقع راکړه چې موږ د فور ته راشو او څه اقدامات زمون صوبای حکومت کړی دي او څه دې وخت کې کوي لګیا دي او څه پایپ لاینز کې دي د سیاحت ترقۍ دپاره، هغه دې ځای کې موږ خپلو عوامو ته هغې باره کې ووایو. زه به دا ووایم چې دا زموږ د صوبې خوشقسمتي ده چې رستو تقریبا 7-8 کالونه صوبای حکومت چې دی ټوریزم سیکټر چې دی هغه په خپل پرایورټي لسټ باندې ایښی دی. هغې دا دغه دی چې لکه پراوینشل ګورمنټ اوس دا دغه کوي چې نوې نوې علاقې لکه د سیاحانو دپاره کولاول دي. آی کې دا دغه و چې زموږ صوبې ته سیاحتي مقامات چې کم کولو هغې ته د سیاحانو آمدورف دومره زیات و چې هغه به اکثر چې دی ډېر زیات هلته کې به رش و دغه و، نو د هغې په وجه چې دی لکه هغه سیزونه به مس مینج کېدل دغه کېدل، نو ګورمنټ او د سیاحانو دا دغه و چې یاره نوې علاقې د کولو شي. نو دغه کې دا دغه دی چې نوې نوې علاقې اوس کولاولو دپاره مختلف اقدامات کېږي لګیا دي، او دې سره سره حکومت دا دغه دی ترجیح ده چې پرایویټ سیکټر د ټوریزم سټیک هولډرز چې کوم دي هغه په دې کې انوالو کړي. مخکې به دا و چې حکومت به دا هوټلز موټلز او ریسټ هاوسز او کیبل کارز او دې چلولو کې پخپله به انوالو، اوس د ګورمنټ دا پالیسی ده چې دی پخپله چې دی لکه پرایویټ سیکټر له موقع ورکړي چې دوی راشي دا موجوده کم ځایونه دي دا نور ښه طریقې سره په دې کې انویسټمنټ وکړي او د دې سټنډرډ او کوالټي هغه اوچته کړي او د صوبې او د نیشنل لیول باندې انټرنیشنل کم ټورست دي هغې له ښه نه ښه لکه سټنډرډ کوالټي فیسیلیټیز اکوموډیشن او ریکریشنل فیسیلیټیز ورله مهیا کړي چې د صوبې ته نیشنل او انټرنیشنل ټورست فلو چې دی هغه نور هم زیات شي. جی سرزمین شاه صاحب، تاسو چونکې په انټرنیشنل لیول باندې دغه ټوریزم کنسلټنسیز هم کوئ، تاسو خپل هم کار کوئ، اول خو که زموږ چې کوم دا عام کتونکي دي دوی ته لږ دا کانسپټ انډرسټینډ کولو کې تاسو مدد کوئ چې لکه دلته موږ چاته وایو کنه چې لکه زه ټوریزم کوم کنه، نو به تاسو ته وایي چې رستا ټریول ایجنسی ده که څه دا کانسپټ څه دی، او بیا تاسو لږ خپل ویژن موږ ته وښیئ چې انټرنیشنلي ټوریزم ته څنګه کتلی کیږي. زمان سے وستا سو ډیر مننه کوم. اصل خبره دا چې د وسه پورې مطلب پاکستان کې ټوریزم ایز ا انډستری نه و. دا ریسنت چې کوم ګورنمنت ته دا دوی ته کریډټ دي چې ټوریزم ایز ا انډستری شو، چې بهر ملکونو کې کومه کامیابی ده دغه مینس از دای چې ټوریزم هغه ایز ا انډستری ډیل کی، لکه څنګه چې کنستراکشن سیکټر دی یا نور چې کوم کامرس یا ټریډ دی، نخلاول خو خلکو د دا پیژندل دي چې ټوریزم وایي څه ته او چې ټوریزم څه شی دی، چې مطلب په آسان الفاظو کې ټوریزم یا ټورست هغې کس ته ویلی شي چې هغه مور دین 24 اورس او لیس دین 6 منتس
د خپل کمفرت زون نه او د خپل علاقه نه بل ځای ته لاړ شي او اغل تکي س بزنس یا ټریډ یا نور سه مستقل پته مستقل پاتې کېد نه کی خدای غځه کوم اکټیویټیز کوم میموریز کوم سایت سینګ پلیس او کوم فوډ دی لوکل کوزین یا کلچر دی چې دا غینه مستفید شي او اغه میموریز چې کوم دی دا اوس ان اصل کې ټوریزم دیته ویلی شي دویمه خبر دادا چې کله ته مطلب ټوریزم پروموټ کې په انډستری لیول باندې نو یو خو ډومیسټک ټوریزم دی بل بدی کې بیا دی ان باوند بیا دی اوټ باوند ټورس خصوصي د ملک د معاشیت د پاره انټرنیشنل ټورست ارایول زکه ضروری دی چې دا بستا کنټریبیوشن کی جی ڈی پی تا کوچرستا سره انټرنیشنل ټورست نی نو مطلب ستا لوکل دی یو پروینس نه بل پروینس تزي او هغه مطلب چې کوم داوی غزر مبادله دا یا کوم پیسې دی هغه به بل صوبه کې لګي وسنګ چې موږ وایو کنه چې پاکستان یا بل ګورنمنت چې دی هغه وی چې موږ خپل ایکسپورت سیوا کو دا غي مین مقصد دا دی چې دلته موږ د بار نه چکم دی هغه دا مطلب روپیه یا پیسې راوړو څنګه چې په دې ریمیټنس کې راځي نو ټوریزم کې د سې چې بار نه بخلق راځي ستا زوینه به صرف اني دلته باغوي پیسې خرچ کی او په ټوریزم کې ته وی ای ال او اس ایوریج لینث اف سٹے چې څومره دا غوي ای ال او اس سیواي او غي مطلب په 5 سٹار 4 سٹار هوټلز کې پاتې کیږي خو مطلب خو خوراک کی او خو شاپنگ لگا مسامت سمر زیات ایکٹیویٹیز پرووائڈ کی دمر باغوی لینتھ دا سٹے سی وای او دمر زیات باغوی بدی ملک کی خرچہ کی دا چی دی دا ضروری شي ٹھیک شو جی دا خبر مخ پوڑان دے بوزو سجاد صاحب تاسو سردا سے سر ڈیٹا شتے چی خیبر پختونخوا تا چی کم دا مون تاسو پیکیج مو کتو دی زکی کم دا ٹورزم سپاٹس دی لگا مون کا ناردر نیر جایز واخلو دا غسی مونگ سواد بونیر واخلو دا غسی نور چی کم دا مونگ دا اثار قدیم والا زیون دی سمر ٹورسٹس رازی نیشن وائیڈ سنگا چی شاہ سب خبر اوکڑا چی دا یو سوبی نبل سوبی تا یا انٹرنیشنل سا ڈیٹا تا سر دا سشتے دی سلسلہ کے زبا دا ہوئیم چی پریویسلی دا ریسرچ اینڈ ڈیٹا دا غچی کمو کمپوننٹ ہو دا فیڈرل گورنمنٹ و پی ٹی ڈی سی اگی کی باقیدہ دا دی ریسرچ ونگ ہو دا غو اگی با نیشنل ٹورس فلو ٹو اینی پروونس او بیا انٹرنیشنل فلو آف ٹورس چی کمو نو دا باغوی ڈیل کولو دا غا کولو دا ڈیٹا با بیا اگی ٹولو پروونس سر انٹرنیشنلی بے شیئر کولا اس دا یو میکنیزم جوڑ شوی دے چی زمان صوبائی حکومت یو خدای چې دی مقصد د پاره او د سیاحت د ترقی د پاره هغه ویلیز کې چې کم سیاحتي لحاظ سره ډیر اهم دی او هغه کې نور کاربم کیږي او سیاحانو او فلو کم طرف ته را روانه ده هغه کې بزویم چې یو د ګلیار ډیولپمنٹ اتھارټی جوړه شوې ده یو د کاغان ډیولپمنٹ اتھارټی دغه جوړه شوې ده د سری سری اوس چې دی درې سپیشل پرپز ټوریزم اتھارټیز جوړې شوې دا یو دا کالاش ڈیولپمنٹ اتھارٹی دا یو کمراٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی دا او دریم چې دی اغم ساودرن ایریا صرف تا دا نو زبا دا ویم چې دا اس اغی تا دا ٹاسک اسینشل دی چې ٹورس فلو ٹو دیز ویلیز او اغی سرا سرا بیا ڈسٹرکٹ گورنمنٹس منگ انوالو کړی دی نو کرونا دا دی فرسٹ اور سیکنڈ فیز نا پس چې دی کم کیلکولیشنز کړی دی یو رف آئیڈیا دا دا چې گلیات ویلی تا راؤنڈ اباؤٹ 2.7 ملین ٹورسٹ را گلی دی پا دی لاسٹ سیزن کے او لاسٹ ایئر دا زمن کیلکولیشن دی تقریباً 27 to 28 lakh پورے دا شانتے ناران ویلی تا چھ دی آغا تقریباً 24-25 lakh دی دی خوا تا سوات ویلی تا چھ دی آغام تقریباً 27-28 lakh دی نو تقریباً دا پاس کروڑ ٹورسٹ چھ کم دی دا زتا اس تا خپل ڈومیسٹک ٹوریزم دا دا غا خیم چھ نیشنل ٹورسٹ زمون صوبے طرف تر آگلی دی ٹارگیٹ سشتے جی لکہ دا زیادہ لوگ کیا کم زی طرح سوئی تا سو فیوچر کی ٹارگیٹ خدای جی زتا سو یو خبر ہو کما مخی با دا گورنمنٹ دا دا غو چیر لکا دیکھ دو کمپوننٹ تی یو خدای چھ پبلیسٹی اینڈ پروموشن چھ دا ٹورسٹ فلو زمون صوبے طرف تر آشی نادرن ایریاز او دغه چوکې زمو صبح کې لکه دغه ویلی زی دغه دی او دویم کمپوننت بیا دای چې دغه فیسیلیټیشن د پاره کارو شي هغه فیسیلیټیشن د پاره دای چې لکه د ټورس فلو به مخکې کم راتلا الان کې دومره زیاته نه و چې کم د روسو کالونو کې د کووډ نه مخکې کم فلو و کم دغه نو هغه د پاره دو چې زمو فدرل ګورنمنت هم دغه کو پروینشل ګورنمنت دغه کو چیرې د دې فیسیلیټیشن ل اوس زیات ډیماند دا و چې یرا هوټلز او موټلز او دا اکوموډیشن فیسیلیټی دا ډېری کم دي نو هغه د پاره دا ډیسایډ شو چې یاره سمره ګورنمنت ریسټ هاوسز دي
دا ریسٹ ہاؤسز چې دی د جنرل پبلک د پاره چې دی دا اوپن کې چې څومره لکه دلته ټورسٹ راځي د غکیږي او کم ویلی ته ځي او هلته کم گورنمنٹ ریسٹ ہاؤس دی هلته کې هغې د خپل بوکنګ کوي او هغې دپاره طریقې کار انیشیلی دا دغه شی و چې آنلاین بوکنګ سسټم و کراچی نه یو فیملی را روانه ده هغه چې دی زمونږ په ویب سایټ باندې دا دی ټول ڈیٹیلز وت پکچرز او هر یو سیز هغه ریټس او هر یو سیز اویلیبل هغې به په آنلاین بوکنګ وکړو آنلاین پیمنټ پہ وکړو او بېغمه به هغې خپل ټارګیټیډ ایریا ته کم ځای ته هغې ویزټ کولو هلته به رالل هغې ځای کې به هغې خپل سټے وکړه دغه کړه نو دا هغه هم اوس کلاولو دپاره د ګورنمنټ پالیسي دا ده چې دا په خپله به نه رن کوي ځکه چې دا په خپله رن کوي نو دوی پرایویټ سیکټر سره چې دی هغه اوپن کمپټیشن کې راځي نو ګورنمنټ دا دغه دی چې پرایویټ سیکټر یې اوس په دې کې انوالو کړی دی تاسو ګورئ زموږ دا څه اشتهارات راځي چې لیزنګ آف ګورنمنټ ریسټ هاوسز او دغه هغې کې ډېر چې دی لکه موږ پرایویټ سیکټر له ورکړل هغې هغې کې اوس کار وکړو دغه وکړو هغې اوپن کړي دغه کړي دین علاوه غټ ډیمانډ دا و چې یاره انفراسټرکچر روډس چې دی لکه هغه ډېر چې دی لکه یو خو کمی دی یو اگزیسټنس چې کم دی هغه لکه ډېر ښه حالت کې نه دی هغې دپاره ګورنمنټ دا د وکړو چې د خپل اے ډی پی نه پراوینشل ګورنمنټ او ویز او ویز چې دی د ورلډ بینک نه چې دی لکه دې ته کم فنډنګ کیږي هغې دپاره یو وړوکې شانتې اداره جوړه کړه هغې ته وایي خیبر پختونخوا انټیګریټډ ټوریزم انټرپرایز دغه ادارې په ترو چې دی یو خدای چې دی دا روډس موجوده کم روډس دی دا هغې د اپګریډیشن دپاره کار کوي لګیا دي او دویم دی چې لکه هغه ویلیز او هغه علاقې چې چرته اوسه پورې ټورسټ نه دي تللي او هغه قدرتي حسن په لحاظ سره چې دی لکه ډېر اهم دي هغې ته چې دی لکه نوې میټل روډ جوړیږي او دې سره سره جیپیبل ټریکس چې دی هغه هم جوړیږي وینا مقصد دا دی چې دا کم ډیمانډ و چې یاره لکه نوې علاقې کولاو او روډ انفراسټرکچر او د اکوموډیشن فیسیلیټیز نو پاغې باندې کار شروع شوی دی 30-40% کار پاغې کې هغه کمپلیټ شوی دی او نور انډر پروسس دی سرزمین شاه صاحب تاسو کدا سه چونکه ډیټا خدای تاسو مخ ته کې خدای چې دومره سیلانیان چې دغه راځي مختلف ایریاز یې مخول روډز خبره ده چې کار روان دی تاسو چې کله انټرنیشنل کمپیریزن کوي لکه دنیا کې به نور داسې ملکونه هم چې کم د ټورسټ سپاټس دي هلته کې ډېر زیات خلک راځي او بیا پاکستان او خیبر پختونخوا تاسو نظر کې ساتي څنګه د یو تقابلي جایزه چې ورته وي تاسو به څنګه کوي جی اصل خبره ده چې موږ مطلب ډېر خوشاله شو چې یاره پاکستان چې دی په ټوریزم کې مخې ته روان دی او خو لکه پاکستان ګورنمنټ کم سه کم موږ وایو چې لکه د پاکستان اوورال ایون چې کوم پبلک ته چا په دې باندې پوښي چې لاول ټوریزم سسیز دی او بل چې کوم فیسیلیټیز دی او بل انټرنیشنلی د دې ایکسپوژر وشي مطلب خلک دا وایي کنه چې ستا سره ډېر بیسټ سینک پلیسز دی بریت ټیکنګ ویو دی خو زه تاسو دا یقین وکړئ چې ایون په ساؤت ایسټ ایشین کنټریز کوم چې آسین وایي هغې کې څوک دا نشي کولی تصور چې یاره پاکستان کې یا سنو فالنګ ایریا ده یا سکی چې کوم زونز دي یا سکی چې کوم انټرنیشنل فیسیلیټیز دي نو زه تاسو یقین وکړئ چې زه په خپله ملم جبې ته تللی ما هلته چې کوم فیسیلیټیز دي هغه ډېر سیټیسفیکټری دي خو د اونلی تھنګ ویچ از لیکنګ از اډورټایزنګ اینڈ پروموشن مطلب تاسو به چې څومره لاؤډ وای سي مطلب تاسو مثال ولو چې ترکی چې دی واحد مسلمان ملک دی چې هغه په ټاپ 10 ټورسٹ ڈیسٹینیشن یا ٹورسٹ نیشن کې دی بیا دې تاسو پیلپاین وګورئ تھائیلینڈ وګورئ سنگاپور وګورئ مالدیوز یو لوکي ملک ته سریلانکا چې هغه ټول په ټوریزم باندې چلیږي نو مطلب دی چې کوچري پاکستان ګورنمنټ او دا خلک دا وایي چې زمونږ تقدیر به دا انډستری بدلی دا غي د پر مین خبره ده چې دوی د انټرنیشنل چې کم ټورسٹ پلیس سره کمپیریزن کوي او چې هغه زینت تاسو ټورسٹ دلته اٹریک کوي چې یو سړی وي چې زه ملیشا ته ځم تایلینډ ته ځم څه مطلب الټرنیټیو پلیسز کم ځای دی پاکستان سره څه فیسیلیټیز دي داغه مطلب هغه دی خبره وکړه چې تاسو مطلب داغه ویب سایټ نو دایز نه شروع شي او ستا بیا ویزا پروسیسینګ یا ویزا ارایول بیا ستا مطلب ستا سره ایر کنیکټیویټی وي چې مطلب ستا سره بیس ایر ملیشیا خوم جوړ زیات تم ډیر زیات ټورست راځي هغه تاسو دغه خبره و نکړه جی ملیشیا زه به تاسو دایم چې ملیشیا پاپولیشن دی 32 میلیون انټایر پاپولیشن او د ملیشیا انټرنیشنل ټورست ارایولز چې دی هغه دی 29 میلیون او دا چې کم ډیټا دا پروون ډیټا
بالکل منسٹری اف ٹوریزم اینڈ کلچر ملیشیا نه دا مطلب دا دودری انډیکیټرز تاسو ته خایم چې دی نږدې ملکونو د ملیشیا بل لکه موږ چې ګوره موږ خبره کو د نیشنل اکانومي 40% د دې کنټریبیوشن دی اکانومي ته اینڈ دس از د سیکنډ میجر کمپوننٹ آفٹر ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ 3.5 million خلق پر ٹوریزم کے انوالو تھی 21 billion $ د دوی ٹوریزم ریسورس ملیشیا خبر کوم انولی نو مطلب جدی سرمن کمپیریزن نو کو د پاکستان انتہائی زیاد پوٹینشل لے پاکستان 230 million پاپولیشن ملک تے پاکستان سرا سلور موسم ندی دا ہوئی سرا مطلب سنو نشتا مثال ایوری ایئر 500,000 ملیشین وزٹ جاپان ٹو فیل دا سنو اور منگ یو مطلب دس یو جوکنگ دی خبر ہے کچھ پاکستان سر حلال سنو دا ملیشیا یا آسین مارکیٹ چی کم دے پا دی کہ میجر کنٹریبیوٹر چی دے اگر مسلمان دے انڈونیشیا دا 268 million ملیشیا 32 million پا دی کہ 60% مسلمان دے بیا سا سر بودیس ہیریٹیج تراشا چې دا ملکونه ته مطلب دغه ملکونه هم ټارګټ کې ان شاء الله زما یقین دی چې پاکستان با په دې ملکونو کې آسیان کې ډیر زر تر زره او یورپین او یا مډل ایسټ او نور فار ایسټ با په دې پسې یو دیس زې جوړ شي چې خلک به ټورست دلته ډیر راځي جی جی تاسو سویل غواړي هغه خبر هم تاسو وکړئ بل وختي تاسو د سټیک هولډرز خبره وکړه کنه جی دا لګ راته وي چې دې کم کم سټیک هولډرز دي یا څوک څوک تاسو سټیک هولډرز ګڼي او بل هغه ته د کار ورکول د پاره هغه پروسیجر څه دی لکه مطلب تاسو کنسلټنټس هایر کوي یا چاته دا ریسټ هاوسز لیز کوي هغه پروسیجر هم کله مطلب کم خلک انټرېستډ دي چې ایته لګه پته ولګي زما دې روډ ډېره ښکلی خبره وکړه چې یاره څومره سا ټور د صوبې یا د ملک ټوریزم پوټینشیل دی هغه بار دنیا ته خول دی دغه کول دی او بار دنیا دې طرف ته راغی کول دی دې سلسله کې به زه دا یو عرض وکم چې څومره درې چې دی لکه میگا انټرنیشنل ټوریزم ایکسپوز کیږي آی کې یو فیتیور سپین کې دی جی ورلد ٹریول مارٹ لندن کې دی جی او آی ٹی بی برلن جی تاسو به اپریشیټ کوئ چې زمنګ دا صبح واحد صبح د ایلانګ ود گلګت بلتستان چې فار د لاس 10 ایئرز چې دی پدی کې ریګولرلی چې دی پارټیسیپیټ کوي دغه پارټیسیپیشن مقصد دا دی چې موږ سره خپل پبلیسټی میټیریل شته دی دا بروشور شته دی پمفلیټ شته دی موږ خپل شارټ ویډیو جوړ کړی دی یو موږ یو ون آر ډیټیل ډاکومنټری جوړ کړی دا هغه ډاکومنټری چې دی هغه یو ګنټر ډاکومنټری دا او هغه به چې تاسو وګورئ هغه کې موږ دا کوشش کړی دی چې د کال 12 میاشتې موږ هغه کې سلور وانه سیزن د ملک چې کم دی هغه کور کو بیا دې کې د سیدی چې لکه س علاقو کې چې دی په ګرمه کې چې دی لکه ټوریزم دغه کې نادرن سایت او س چې دی په یخنه کې بیا تاسو یې سدرن ډیسټریکټ ته چې کم دغه کې نو هغه کې لکه سلور وانه موسمونه بیا ډیویژنل او ډیسټریکټ وایز چې دی لکه کم اکټیویټیز کیږي کم الته کې علاقې دي کم زیونه دي الته کې کم ټوریزم دغه کېږي کارونه کېږي هغه ټول په دې کې کور شوې دي اغه ډاکومنټری شارټ ویډیوز او دا پمفلیټس بروشورز وغیرہ دا چې د لکه من کل د انټرنیشنل دغه کې ایسا اخلو نو موږ سره زیاتر چې د الته کې پاکستانی چې الته کې کم اوسیږي اغه راځي او موږ نه معلومات اخلي د غالي بیا اغه ډیر زیات انټرست شو کوي چې لکه موږ دځه کې انویسټمنټ کول غواړو پاکستان کې ځکه چې اغه دا اپریشیټ کوي چې را خیبر پختونخوا کې اسپیشلی د پټوریزم کې ډیر کار کیږي لګیا دي نو موږ الته کې چې د ټوریزم سېکټر کې انویسټمنټ کول غواړو نو موږ سره بیا د خپل انویسټر انویسټمنټ چې دی یو سپیشلیست وي دغه وي هغه ورته بیا خپل زموږ سره پروجیکټ سي صدغه دي هغه ډیټیل شیر کوي دغه کې وینا مقصد مې دا دی چې لکه عمره خبر الته راځي چې پرایویټ انویسټمنټ او دا تاسو چې کوم دغه کو چیرې لکه اغه څنګه برازي څنګه دغه کیږي د دې لپاره یو پراپر پروسیجر دی صحیح اغه پروسیجر دا دی چې لکه کومنګ دا ریسټ هاوسز پولیس باندې ورکو تاسو د اشتهارات ګورې دغه کوي یا مون کنسلټنټ اخلو دغه اخلو اغه د لپاره مون ته کو چې اره لکه د دې لپاره زمون اوس انټرنیشنل انویسټرز په کار دی یا کنسلټنټ فرم یا دغه په کار دی یا د کی انټرنیشنل دغه زمون په کار دی اغه د لپاره پراپر دغه دی چې لکه مون د صوبایي حکومت ته خپل پروپوزل سبمټ کو اغه باندې چې دی اغه نه اپروول والو اغه یو پروجیکټ چې دی اغه مونږ اناونس کو دغه کو اغه د پراپر ټرمز اند کنډیشن جوړ شوی
کم کمپنیز فرمز انویسٹرز راضی د غکیږي هغه کې اپلای کوي هغه په لوګور چیرې د ټرمز اند کنډیشن نو پوره کو هغه نه پس هغه کې اپلای کوي بیا پروسس دا دی چې دا غي ټیکنیکل ایویلیویشن کیږي فائنانشل ایویلیویشن کیږي هغه پروسس نه چې تیر شي د غشي نو چې بیا زیات مارک سوک اوبټینډ کی دغه کې هغه ته چې دی بالکل اوپنلی چې لکه کانټریکټ ایوارډ شي لکه زه تاسو ته وایم دا ریسټ هاوسز مونږ ورکړ دغه ورکړ دا د پرایویټ سیکټر ډېر زیات اپریشیټ کړ او عوام هم چې لکه اوسل ته راځي هغه فیسیلیټیز به سوري ټو سی دا به وایم چې لکه مخکې به هغه نو گو ایریاز وو مختلف ډپارټمنټ سره نه بس صرف ډپارټمنټل افیشل پرپزز د پاره اوس هغه ټول چې لکه کوشش دا دي چې لکه ټورسو د پاره اوپن شي دغه شي او لکه څومره زیات نه زیات فیسیلیټیشن چې کیږي پرایویټ سیکټر هغه کې انوالو کیږي نو دا لکه د حکومت یو ځن له لوان سرزمین شاه صاحب تاسو خبر او کړه وختي سجاد صاحب هم خبر او کړه کنه کله چې موږ د خیبر پختونخوا خبره کوو دې ځکه کم پوتنشل تاسو وینئ بل یو لکه یو تجویز په شکل کې اچوم چې سجاد صاحب ناسته لکه د دې موقع نه फायदा اخلو چې تاسو خپل ایکسپرتیز دی که فرض ک تاسو دا ټورست اټریکټ کوي خیبر پختونخوا ته تاسو چې خلک واورو لزی او دغه نو اغه د پاره تاسو سب پیکج لکه ورکول شي یا سمره پیسو کې دا پاسیبل ده چې دغه خلک راشي او دغه زمونږ د خیبر پختونخوا دا چې کم سپاټس دي دا وګوري جی اصل تاسو مطلب ډیر خو کوېسچنو کو چې مطلب لکه زمون ویژن سم دی یا زمون پروپوزل سم دی پروپوزل جی مطلب چې ملیشا یا چې کوم تایلند سنگاپور ترکی بزواله ما از ا مسلم نیشن چې کوم دی موږ دا غوین مطلب از د کړو کو بل زمون یو برادر مسلم برادر نیشن دی چې موږ په دې باندې بایلیټرل مین او ایکسچینج اف نالج ایکسپرتیز کو چې څنګه بکی مطلب زمون بزین کې یو پروپوزل چې لکه تاسو وایئ چې وی چې امیزنګ تایلند یا وی چې ونډرفل انډونیشیا نه دا یا وی چې ملیشیا ټرولی ایشیا د دا ټیګ لاین چې کوم دی دا نیشنل ټوریزم ټیګ لاین او د دې باقاعده د دې ټول اډورټایزنګ او پروموشن کمپین کیږي بیا ستادی به وروسته میډیا پلان دی مطلب زموږ د رور خبرو کړه چې کوم ورلد ټریول مارٹ یا نور ایگزیبیشن کې تاسو پای کې پارټیسیپیشن وکړئ نه خو یو ټیمپرری پارټیسیپیشن دی بل ستا د پاره د ټوریزم د کامیابی د پاره ستا انټرنیشنلی د دې مارکیټینګ ان پی آر افیسز لکه چې کوم نیشنز ډیولپ نیشنز دی ترکی او دا ملکونه دا وی مور دین 100 اوور افیسز دی ورلد وایډ دا غي افیسز سکاري چې هغه یو پرمننت هغه یو باډی الټلری هغه به باقاعده ریسرچ کی چې کوم ټریول ان ټور اپریټرز دی او کوم سټیک هولډرز دی ایون چې کوم خلک انویسټمنت کی نو هغه پرمننت الټ موجودی او د هغه خلکو چې کوم دی غ ریسرچ او د خلکو چې کوم دی پارټیسیپیشن او د خلکو غ انګیجمنټس او میټینګز او باقاعده باغه ویکلی یا الټرنیټ ویکي به ریپورت جمع کی دی ټوریزم اتورټی ته او دا غیر ریپورت مطابق په چکم دی موږ غا ټارګټ مارکیټ کو او بل پدې کې زیو بل خبره اټ کوم چې دیتوی کلندر اف ایونټس چې مطلب ستا دول سمیاشتې دي موږ دا پروپوز کو چې ستا د جنوري نه د مارچ پورې سدي ستا د اپریل نه د جون پورې سدي او دا کوم چې ټول کوارټرز دی پای کې ته مختلف اکټیویټیز دغه کې د اغه اکټیویټیز مطابق مطلب سفاری دا ستا آرت فیسټیوال دی ستا سنو فیسټیوال دی ستا سکی ریزورټ دا ټول شیزونه په دې ټوریزم په دې پیکیج کې مطلب یو دی ټوریزم ډیولپمنټ مطلب زما په نس باندې ډیولپمنټ ډیر خروان دی کار پکې کی خو زو هم چې دا زما یو تجویز دی چې کم سیزون ستا سره کمپلیټ دی ته دا دنیا ته وخایا او بار دنیا چې څنګه په دې کې سکسس کړي دی چې ته هغه مطلب ګورته کریټیو ته دا کې نېشنل ټوریزم ټیګ لاین جوړ کا ته میډیا پلان جوړ کا ستا مطلب ګوره په اس آسین نیشنز کې ډیر کم نیشنز بای چې پای کې خلک د پاکستان ټوریزم پوتنشل نه خبر دی ولی دس از ا بل بورډ دس از ا میگزینز په پرایویټ سطح باندې ایمرجینګ پاکستان یا ډیسکور پاکستان دا خلک کی خو د دې خلکو سره د ګورنمنت دسی کوارډینیشن په کار دی چې دا سیزونه ته انټرنیشنلی ایکسپوز کی چې ستا کل انټرنیشنل ټورست رالو نستا ډومېسټک ټوریزم چې کوم دی لوکل ټورست په اټومېټیکلی هغه ځای ته ځي دا ولی بهر دنیا په انټرنیشنل ټورست باندې فوکس کی چې هغه چې دوی سر ریوینیو دې مل تراوړي او امپلویمنت پر راشي نظام خدا تجویز دی چې کے پی ګورنمنت خصوصي توګه باندې ځکه چې 60% ستا د ټوریزم پوتنشل په دې ځای کې تاسو له نور مطلب چې کے پی ګورنمنت نور هیڅ هم نه دی پکا دا کم سیس چې د سره دی دا تاسو انټرنیشنلی پروموټ کړئ دسی کنسلټنټ واخلې دسی د ګورنمنت نه مطلب از د کړو کې دسی د پرایویټ ګور ز ملیشا کې کوم سکسس شوی دی دا د پرایویټ ان نه
کوئی مطلب هغه ال تخلق دا خبره کی چې یو وانټ ټو گو ا پلیس یو مست فال ان لو وذ دیټ پلیس فرست ندل دبا الگ ان انویسمنٹ او ٹورسٹ راجی زما پڑھ لکی جی دا زی سیف تے تا فیسیلیٹیز خرید دلتا ایر ایکسیسیبیلیٹیز تا ندا ٹول شیزو نا پا یو پیکیج کے رازی او دے ٹول شیزو مطابق چی کمی پراپر پلین پکار دے او یو ویژن مطابق چی کمی داغی ایگزیکیوشن پکار دے دا زما پروپوزل سجاد سے پروگرام چونکہ اختتام طرف تا روان دے لگ پا دے روحانی یا مذہبی چی کم سیلگری دے سپیریچول ٹورزم چرتوائی دا چونکہ انٹر فیت ہارمنی دا پارا ہم یو خب پوٹینشل دے اگر دا مذہبونو تر منز ہم آہنگائی دا پارا پا دا حوالہ تاسو سکو یو کم کم مونگ سر دا وقتا زائیو ندی خیبر پختونخوا کی شاہ سر تاسو بیا پا دے خبرو کی چونکہ تاسو طرف تا پیر باب ہم دے بنیر کی و نور زائیو نم دی سر تاسو پا دی با خبر کو خو زمان دے رو شاہ سر بیا خبرو کر چیرہ لکا انٹرنیشنل دا گا نو دی کسی تاس کوارڈینیشن بورڈ دے آغا پاکستان چھ دے لکا کم نیشنل انٹرنیشنل ایگریمنٹ سی ایم او یوزی کانٹریکٹ شوی دی آغا چھ دے آغا لک آفٹر کئی دا آغا کئی اور داغی پا داغی کی دادی چھ منگ صوبائی حکومت زمنگ پا حصہ کے چھ کم کارون رازی آغا کنٹری سر آغا داغا سر منگ چھ دے خپل شیرنگ کھو لگیا یو ترکیش گورنمنٹ دے ملائیشن دے کم کم گورنمنٹ سر چھ ایگریمنٹ شوی دی آغا منگ ٹائم ٹو ٹائم آغی سر خو برابر چھ دے پرسو کھو لگیا یو زمنگ دے دے کی ٹریول ایجنٹ ایسوسییشن دی آغا منگ دیر چھ دے لکا داغا کو مخ کے پروموٹ کھو داغا کو چھ آغی دا ان باؤنڈ او آوٹ باؤنڈ دا ٹورزم چھ دے ما دے شاید صاحب سروس پرائیویٹلی مخبرہ کڑے وا چھ آغی باندے لکا دی خپل داغو کی کار کئی لگیا دی آغی پا وجہ چھ دے لکا ٹورس فلو چھ دے ماشاءاللہ دل تا دیر زیادہ دا وقت ختم شو چونکہ دا خبری او بلی او پروگرام کی بیوکو سجاد سبستاسو دیر زیادہ مننہ سرزمین شاہ سبستاسو مننہ کو جی کتن کو استاسو ہم مننہ کو دا روحانی چکم سیلگری دا پا دے خو خبر فیل حال پاتے شو خو خیبر پختونخوا کدا سے بیشمی رزیو نشتے چی دا غی اکیدت مند و دا غی فالوورس چی دا غی آل ترازی دا غی ہم یو تجویز پر شکل کرات لیشی چی حکومت دی اڑخت ہم توجو ورکی او خیبر پختونخوا چی کم خواستون دی چی کلم در تا موقع ملاوی گی نو دا غی زیونو تا زی او کوشش دا کوئی چی لار شی سنگ صفا سوتر خکولی چی واپس ترازی نم دا غی صفا سوتر خکولی واپس ہم پریک دی اجازت خوارو دا اللہ پامان